مخصوص سهار تدوین بجیر بجال منزل نرو چوکی کری کسان لجاری بینی شپږمې بجې بس اوس دغه بوکا کې د کسانو روخه جوړ منزله کړه سپورخه طبیعت سره روان ده بروغار روان ده. السلام علیکم ملګرو، حکمت جان ما امید لرم چې ټول بروغ او جوړ د جون په مزو کې به ملګرو یحیی ماشوم باندې چې کوم کوهی ته پرېوته په هغې باندې کار چالو دی. تقریبا د 9 بجو نه اوسه پورې په کار چالو 70 فوټ ته ورسېدو، خو کوم علامات چې څنګه کار چالو دی د دې نه دا ویل کېږي چې انشاءالله په نن ورځ کې 90 فوټ ته ورسېږي. نو ملګرو دا کوم درد چې دا صرف د دوی مور او پلار باندې نه صرف د دوی په کورنۍ باندې ټولو پښتنو باندې دی. نو دا ویډیو در سره لازم شیر کړئ چې هغه کسان له ورسېږي چې کوم دا پوښتنې کوي چېرې د یحیی ماشوم چې کوم دی هغه څه چلو شو رووتو که راونوتو. نو دا ویډیو در سره لازمي شیر کړئ. بله دا ملګرو چې هغه پیجونو والا هغه مایکونو والا هغوی ته مې دا ریکویسټ دی، دا اپیل مې چې کوم دا غلط راپورټینګ کوي نو پلیز دا غلط راپورټینګ مه کوئ، ځکه چې نور هم خلکو ته پښتنو ته مسافرو ته دوی ته نور هم تکلیف رسی. هر یو کس دا تپوس کوي چې یاره د یحیی ماشوم د یحیی بچي څه چل وشو، موږ هم خفه کېږو هغه خلک هم خفه کېږي. نو پلیز دا دروغ راپورټینګ مه کوئ. دخوا راشئ خپل ځایونه لاړ شئ، خپل کورونه لاړ شئ، خیر دی چې کله ماشوم راوباسي بیا ورشئ او ویډیوز کوئ د هغه جنازه وکړئ چې څه کوئ بیا ورشئ، ځکه چې اوس دا کسان پرېږدئ چې خپل کار وکړي. بله دا چې تاسو سات کې د هغوی مور له ورشئ، سات کې د هغوی والد صاحب له ورشئ، سات کې د هغوی تره له ورشئ، ورته ووایئ چې یاره دا شی څنګه وشو او دا څنګه کوی له وغورځېد. دا پوښتنې ته کوئ، تاسو هغوی درد کموئ نه، تاسو د هغوی درد نور هم زیاتوئ. نو پلیز مه کوئ داسې کار. او ملګرو تاسو ته مې هم دا ریکویسټ دی، دا اپیل مې چې دا ویډیو در سره لازمي شیر کړئ چې هغه کسان ورسېږي چې کوم کسان د یحیی بچي په باره کې تپوسونه کوي چېرې د یحیی بچي څه چالو شو. نو ملګرو نن ورځ 70 فوټ کار نو انشاءالله 90 فوټ ته به نن ورځ کې رسېږي او خلک وایي چې انشاءالله دا موږ 3 ورځو نه کې دا کار مکملو. ډېره مننه چې هر چېرته هم یې الله خوشحاله او آباد لره نوره کې مال اجازه لري.